فلما وضعتها نو هر کله چې وزیږو دغه ماشوم قالت وی ربي اے رب زما اني وضعتها انثى ما وزیږو لا دا جنی او دا حجرین والله اعلم بما وضعت او الله خپودې پاغ چې وزیږو دی یا خدا خبر ده الله دی یاد دی ده نو مطلب دا شو چې کله ماشوم پیدا شو هغه جنۍ وه نو دی وی الله دا خو جنۍ ده دا چې د خولې نه ووت په منځ کې الله خبر وکړه ویا خو ماته پته وه چې هغه څه وه جنۍ وه نو یا خبره ده الله ده او یا دا خبره د هغې ده چې دا خو جنۍ ده او الله ته خو ښه پته ده چې دا څه ده جنيدة وليس الذكر كالأنثى أو ندي نارنا مشان داغ جني چي ورکلي شوان ديتا اللوي چي أغي خدا لك خواهش کري وورتميلاو شو جني أو نود دا جني چي ديتا ورکلي شو داغ لك مشان چي دي وقتنا کري دا اوس الله خبره ده ګوره ښه یو خو د نن سبا د لیبرل غوندې کې خلک چې کم دي او د علمانیان دا په دې ټیګانو په دې چینلو په دې باندې هسې یو د هغوی خبره یو د الله خبره دا د هغه رب خبره ده چې دا الک او جنګ یې پیدا کړي دي نو د هغه په شان ته هیڅوک نه دی خبر دوی په ټیګانو کې او په دې پروګرامونو کې دا ثابتوي چې الک او جنی یو شی دی نه هیڅ چرته کیدی نه شي چې د یو شی هغې غوښتی و الک الله وایي نه وه دا جنی دغه الک په شان الک کې طاقت و الک کې صبر و الک کې تحمل و بله دا چې الک چې د مسجد اقصی سره خدمت کولی شو نو دسې جنی نه شو کولی او بس الله وله جنی ورکړل وليس الذكر كالأنثى سبحان الله هغه خو ویلو چې په خېټه کې سری دا وقفت اوس کده جنی شو خو دې خبرې نه ده واپس کېده خو نشي وإني سميتها مريم او یقینا ما نم کې خودو دی لمریم نم ولا کې خود چې څنګه پیدا شو نم کې خود مستحب طریقه خدا نه دي سونه کړه غلی چې نم په کوم ورځ به دی هو ما او عقیقه وکې او اختبت لري کې خدا غي نه مخکیم جایز دي یو دلیل پیدا لري بل دلیل د رسول سم زوی چې کله پیدا شو ابراهیم نو سحری بیا مرګرو ته وی د شپې زما زوی شو او د خپل پلار په نوم ور نوم کې خوسوک ابراهیم پلار ته اشاره دي چې ابراهیم علیه السلام توک د پیغمبرانو پلار دی کړ نو دینه د ثابت شو چې په دقه ورځ په دقه ټیم بچی له نوم یې خوده سړي جایز دي بل مسله دیول نوم کې خو مریم او د مریم مطلب دی عابده یا د رب خادمه خدمت بکیدا ناغه شنو مول کې خو مریم و دې چې ګټه د بچی په مور پلار باندې دا حق دی چې خسته نو مول کې دي د بچی اوسو حقونه په مور پلار باندې یو حق دی دا په دې پلار باندې چې دې سمور ولا راولي چې هغه سي هغه دیندار یې هغه خيارې د دې بچو حق دې په پلار باندې مخ کې لري چې ستا بچي شي او دا حق په تا دې چې ته دوی له مور راولي او هغه دیندار یې نو دویم حق دا دې چې دې کله پیدا شي نو دل یو مزیدار نوم کېدا او دا نوم چې دا په ماشوم باندې او په ماشوم باندې اثر کوي
اس مصر کی والک پیدائش ہوتا والا دا کرکٹی نوم کیے خو پلانے اس دا معشوم چڑک رڑک کی دیکھ پل نوم تا سوچ کے انو آگا کرکٹی ہوتا رہے دی ندے بم کوشش کی جرچا پشانشی دے داغا پشانشی در شانچی سوک در دمان نومون ایک دیو دیسی او چیز نیک سڑی نوم دیولا کیے خو دا پیغمبر پا نوم دولا نوم کیے خو صحابہ کرام پا نومون دولا نوم کیے خو دا یو مشر عالم دے یو مشہور عالم پا نم دے والا نم کیا خوا دا ما شم با کوشش کی چی دے اقشانش لکو سی یو ما شم دے لگنم دے صالح صالح سا مطلب دے نیک عملا دے دے خپل نم تم گوری چی بای زمان مخو صالح تی اثر کی دا نم پا انسان بان یو آلک تے لگنم دے راشد راشد سا مطلب دے یعنی نی غلاری تا رسیدون کے پا نی غلار روان تا او دیسی بھی ایزا نظامتا رسول اللہ نصیحت تے چی بچول نمون ایک دین ہو خیست نمون ہو لیک دین مزیدار نمون ہو لیک دین او دا پریلی دا سلسلہ چی جوڑی گی زمان کو ملکونو کی لیکن چی یو نمسنگ کی خواد ہے شو نبی اب لازم پروگرام طولہ قشن سیٹ کے چی یو لدی کی خواد ہو مثال کے علی حسین نبیہ بوز دا ہری و دنو سر حسین لگے سلسلہ خو برابر ہے دا یو پنو کی گول راگے نو دا ہری و سر گول لگے دا یو پنو کی محمد راگے محمد و تاغوز آگول پاتا کرن دا محمد دا غیر محمد جوڑ کرنے بیا با طول سر لگے نو دا سلازیم نرے جیتا سلسلہ برابر ہے کچر تا نوم برابر شو یو سیدہ کا برابر نشو دوانا نلکی دوانا سلازم نشو دوانا بھی اسے مبر سر لکی کلنا کلی دیسی کلی چلکا دو نمون دی دمالی دلی دو نمون دی اکبر باچا او باچا اکبر دا دو نمون دی او دی نمون دی او دیکی سفرق دے خدا یو مخی کڑے بلو رست کڑے نو آلتے آغا مخی کرے دا بلو رست کرے اوچھے سلسلہ برا برشیو زمان پر نمونو کوئی دارا زینے دا سلازم خونے دا اس کو الحمدللہ خلقو دا نمونو پر خودی دا چی کم نمونو پوخانی زمان دا مشارانو بل دیسی نم ندے خودا پکار چی بھائی کی تکبوری باز نمونو کی در نصب روتی تکبور لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی نمونو نم منع کرے ہو چپائی کی دیسی تسکیہ با پرتاو تسکیہ لیکن دزان صفت دیسی نم رسول صلی اللہ علیہ وسلم با بدلو چلے چاہ دیسی نم بے ورید بل دیسی نم میک دی چی دا تسکیہ دا خبر خو منگو کڑا چی دیر خٹ یو دا غطہ پسڑے رسی دا غنوم مانا دا اجدائی غاڑ سڑے دا دیسی نوم میک دائی بل دیسی نوم میک دائی چی آغا پا ویلو کی گرائنی باز دومون دیسی چی تب وینو پایی که بخطا کی آغا نوم میک دائی چی آغا اسانی پا معاشرک کی دا غی ویل سی اسانی بلا مسئلہ لتا داری چی نومون ورانا ول دا ناروانی الا دا که کس پا دی نوم بانی سی رازی چی ما تا خلق داوی بیا سیده لگ زمان پا دی علاقو که دا چالا و گوڑا و هر کلی که مشهوری آغا چالا و گوڑا و آغا دیسا و دیسا نمونه ولی خود دا نروادی الا دا که آغا پی سی آغا پی رازی و دا پتا خلقی را تاوی نو بیس خبره ندا نو دیزی که آغی نوم که خود و مریم دا باز تا پوس که وی دا ماشومی لنوم نو دا غی نوم دی طول نو چت نوم دا که دا مریم دا سان او مشهور خوی نا دا دا غا پلانی دی دریم کلی کی نو از دا غی من تیکن دا غستی چی تالا با دیسی نوم گورو چا غا پا دریم سلورم کلی کیم نی نوم که دا گورا دا رسول سلم دا زوی نوم عبدالله دی دا پلار نومی سده عبداللہ ہے عبداللہ نکا عبداللہ نوسے او منگا درین کیلی کم لٹاول کوئی چی دلتا خسوک دا غنوم والا نشتی
زکه د ناشنا نمونه راووتو اوس دا قصه لږ ختمه شي د ناشنا نمونه ولې راووتو د پښتنو کې بعض نمونه سم ناشنا دي نو چې ته اوس دا کلي لټه او دا نمونه ته ټول ملاویږي نو لازم به اوس یو نوی نوم جوړې چې هغه بالکل ناشنا وي هغه باید د یو ناشنا کارنامه وکړي نو داسې لازم نه ده چې یو نوم به د چای نو ته بوله هغه نوم نه ږدي بلکې په دې خوشحالېده په کار دي چې یو نوم شته دی په هغه نوم باندې خلک څه دي ډېر دي دا خو د خوشحالۍ خبره که نه د خفګان ده د خوشحالۍ خبره وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ او یقیناً زپنائی غوالم دیلر پتا سر وَذُرِّيَّتَهَا او ددی بچولر مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ ده شیطان رتلی شوینا دعای غوخته مشورو خلق پا دیبانی کئی ماشوم پیدا شو دعا وغړه یا الله وی ساته د شیطان رټلی شوی نه او صرف ګوره د هغې دپاره دعا ونه غوښته د چا دپاره ورسره وغوښته د هغې د بچو دپاره هم دعا وغوښته او زموږ هغه وړوکوالي د شروعات په څه باندې وکړي په خیرو په کنځلو په والو ټکولو د هغه چې به لوی شي د هغه به یو عجیبه سړی جوړ شي یا عجیبه زنانه چې جوړه شي نو دې چې ګوره بنیاد دې سي کېده چې پیدا شو ماشوم دعا وکوي الله پناه غواړم په تا پورې د څه نه د شیطان رټلی شوي نه چې دې ماشوم ته نقصان ونه رسوي د ده بچو ته نقصان ونه رسوي فتقبلها ربها بقبول حسن نو قبول کړه هغې لره رب د هغې په قبلولو ښایسته وأنبتها نباتا حسنا أو زرغون إكرا فزرغون ولو خيست سرا وكفلها زكريا أو ويسبار لا بالن داغي زكريا تا زكريا عليه السلام ده مريم سري يو قول ده مشهور چې دی وښه وښه څنګه شو د مریم او د زکریا علیه السلام ښځه د خویندې دي د دوی نه دوه هلکان دي زکریا او یحیی او عیسی علیه السلام دا ترور زامن نه دي او نو دا څه شو دغه رشته نه شوه وښه شو دویم قول چې بعض علما ذکر کوي هغه ده چې دا زکریا علیه السلام ښځه او د مریم مور دا خویندې دي د مریم مور او د زکریا علیه السلام ښځه دا خویندې دي نو بیا یې صحیح ده چې بیا د ترور خاوند شو خو که په دې اعتبار سره کې چې ترور خاوند شو بیا هم عیسی او یحیی علیهم السلام د ترور زامن شو او ستا ترور ده دې باندې دي چې کومه مور ده هغه هم ستا ترور ده داسې دا سلسله به راځي دا ستا ترور یعنی دي نو په دې نسبت ورته بیا ترور بچی ویل صحیح دي او ګینې مشهوره دا ده چې مریم او د زکریا علیه السلام ښځه دا څه دي دا خویندې دي نو چې دا خویندې شوې نو عیسی او یحیی علیهم السلام د یو بل د ترور زامن شو وکفلها زکریا ویسپارله پالنه د دې زکریا علیه السلام چې كلما دخل عليها زكريا المحراب هر کله چې داخل شو په دې باندې زكريا عليه السلام عبادت خاني ته دا به په هغه جومات کې وه او زكريا عليه السلام به یې خواله توره تو وخت په وخت او د دې تپوس به یې کو خده د مریم د کفالت هم دیسې په اسانۍ باندې دته نه دی میلاو شوی بلکې دا خو دغه وخت چې کوم مشران وو هغوی په دې باندې وران شو یو وایي زه به خدمت کوم بل وایي زه نو دې کې دا فایده د خپلو دینی مشرانو خدمت کول دا عبادت دی او که هغه نه وي نه د هغوی د بچو سره د هغوی د کشرانو سره به محبت کوي
وجه داری چی دا غوی مشرانو تا سر محبت کرده عمران دیر خدمت کرده دا اللہ دا دین دا مسجد اقصا خدمت کرده نن آغا مر شنو پکار داری چی دا غد لور خیال وسط رش یو ویزه بل ویزه نپا دی کی دا غوی زکریہ علیہ السلام وی چیزا دیر حق داریم زکی چیزا ما خزا او دا سری خوین دیدی یا زما دا زما دا خزی سدا خورزا دا نا پا دید اغا نجو بس سیدہ اردن کی او نهر و یا غیل زو و هر سڑے بخپل خپل قلم با ایکی غزار کی نو چلی چا قلم کتلال واپس رووتو نبس دے با دا مریم کفالت کی و سبحان اللہ با ایکی قلم دا چا روختو با ایکی قلم دا زکریہ علیہ السلام روختو نو زکریہ علیہ السلام با وقت وقت تورا تو ایتا پوس بیکو ناشنا خبر داو چی میوی بپرتیوی بی موسم میوی دیزی کیا فائدہ تذکر کوم دا نیکان و خلقو تذکیر چی رازی دا محراب تذکیر با ورسر رازی دلیل لے پا دیبانی چی نیکان خلق با مومی دا اللہ پا کورونو کی او پا محرابونو کی پا اکس تا بیدینو چیزا بتا تا دا گناو پا زینو کی ملاوی گا پا غیر تیو دو درے درائل دیزی که اللہ سوئی کلما دخل علیہ زکریہ المحراب دا محراب تذکرہ بکرانا کرانا لہا خابل زکی وورا فنادتو الملائکہ وهو قائم يصلي في المحراب بيا تذكرة نيك سري ده أو تذكرة بكي ده سره لا محراب خر داود عليه السلام تذكرة وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب ألتم ده ست تذكرة لا محراب نیکان خلق سیدن ورک شنو پا دخزی که بے مومی دا بکی فائدہ شو دیچی بو ورننو تنو بے موسم میوی بپرتیوی زکریہ علیہ السلام ویران شو قال یا مریم انا لکی هذا او یا غی مریم دا کم زین دیستا دا پارا دا رزق دا کم زین تا تا رزق رازی دا میوی خو ملاوی کم نپدی ورزو کی دلت قالتو ویاغی هو من عند اللہ دا طرف دا اللہ ندی ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب یقیننا اللہ رزق ورکی چالی چوواری بیسابا دا کرامت تے دا مریم چی اللہ علیہ نبی موسیٰ میوی ورک نو کرامت من منو کرامت حق دے دا اولیاء اللہ دا یہ تونے چی ما پورکلو مخی دی کی دا سو مسئلی اہمی ہوئی دینا پارا من پورکو یہو مسئلہ دلتا ہے دا کرامت تا ہے بنیادی مسئلہ دا عقیدی مسئلہ دا یہو کرامتی او بلا سی معجزہ معجزہ او کرامت دوانو کی یو ناشنا کار کی چاگا عادتا نکی نبی اپا کرامت او معجزہ کی سفرق شو کرامت دا لکانی او معجزہ وی دا پیغمبرانی او کرامت دا عام و نیکانوں کی دیشی خو فرق بکی سر سنگ میں معلوم ہو چی دا معجزہ کیا کرامت چی معجزہ دا چیلنج پا شکل کی راہ کار کی او تحدی دا او پیغمبر تی خبری چی اس با اللہ دیسے کئی او قوم تی مطالبو کی وی دیسے اوکا اگا اللہ تیو اللہ اوکی کرامت نسوک نا خبری گی چی دا بکر کی او نا پا کرامتو نسوک چیلنج ورکولیش او ند نیک سڑی نسوک مطالبہ کولی شیده دی لکو سیو نیک سڑی ولارلے تو توی زی سیدہ
کته نیک سړی او ته وای چې زه الله مرګره ما دریا په دې وبو له پاس روان شه زه د سید مطلب ها نه دې سید او نه غدا کولای شي ولې چې د کرامت خو پته نه لې خدیش کې دی شي یو نیک سړی دی دشمنانو راونیو کافرانو راونیو وبو ته گزار کو اچھا منڈی کڑے دریاب تو رہ گئے پر دریاب کے ڈوب نہ شو لپاسے بھی تیر شو کہ دیشی کہ نیشی کہہ دے کہ دیشی خود تا دا پتا نہ ہو چی دیسی بکی گی دیکھو پر دیو رہ گئے چی بس زور لم یا با مرشم یا با یو پاتی شم خود چی ور گئے اللہ و تا یو ناشنا طریقہ دا جوڑ کڑا چی دے پا خو بول پاسے وارو اس واضح شو فرق کنا بلا مسئلہ اولیاء اللہ خپل کرامات چاہتا نبینی دا اہم نقطہ ہے دا ساتھی بلا مسئلہ کرامت او دا جادوگر پا جادو کی فرق کوئی زمان پا دے ملکونو کی جلا کم تجارتون روان دی دا اکثر کوڑگر جادوگر دی دا اولیاء الشیطان دی اولیاء الرحمن ندی سلیتا تا سنگ پر دے اولیاء الشیطان دی زیتا فرق بینو اولیاء الرحمن سوک تی الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ آگا کسان دی چی ایمان راولا توحیدی مضبوط تی راشدی درگاونو تا زر سر پکی زمان کتا ما تال تا توحیدو خو او پا دی سلی کی درہ تا توحیدو خو بیا بہو بنا وَكَانُوا يَتَّقُونَ زان ساتی دے سنا دا گناونو نا یریگی دا لانا راش پا دی درگاونو کیا غا کم گناہ دے چا غا نکی گی کم گناہ نکی گی دا ولی اللہ دے چا دا پردی جنی سر پا کم رکی ناس دے اللہ خوی دو یریگی دا اللہ دے سنگ یریگی دا ولی اللہ دے ولیادو باللہ چی دے دا جنکو سر زیناگانی کی او دریس و خزی دا ددلہ سا حاملی کی گی لیدرہ میں خبر کنو وی دریس و خزی ددلہ سا چیزا بخیٹا بچی دا ولی اللہ دے دا ولی اللہ دے چستا پی سو تے چل جوڑ کلے تے چی ورشی وی دیسی اوکا دغا اوکا ولی اللہ کوڑے و منتری وی ولی اللہ تعالی سشین درکی چی دا لگے کپا کور کی ولی اللہ دیسی چین لکی چی سوک پی نپوئی گی ولی اللہ تا تا داوی چی اساروی علال کا خود غیر اللہ پنو ولی اللہ تا تا داوی چی دا کار بستاوشی خو آلہ چی کلتے و معشوم مڑکی دا قسم شید کرا چی اگر کور کے بس مشکلو سا مسئلہ و اگر تی دا کار بوشی خو پا دی چی تا سو دا والا معشوم مڑکی اولی اللہ داخل خلق دا لیکن منگلم عقل پکار لیکن منگم زان بلکلو دا کڑے یار تباہ کرو دے کسانو تباہ شو دے صرف طول ہر سب آگا مورا چوا ستا بدی کی غٹ لاست سلوی زمان سنگ لاست ستا بدی لاست بدی دے چی دا اونسا پوری تا دا شیطان و دا رحمان ملگری کی فرق ونکو اللہ وی سیماهم فی وجوه من اثر سجود پا مخونو کی دا سر نائی سجدو دا دا بی سیر مخ او دا بی برکت مخ او دا سخا پا سخا جسم او دا سخا دا خزو پشان اگدو اگدو اختا او دا لاسونو تا دا لس گوتی او دا بنگری او امیلونا تا پا دیوانو پیجندو چی دا خود اللہ ملگره نیشی که دی تا پا دیوانو پیجندو چی دا سندری دلتا وی تنگ تا کور او بلوز دا صوفیان یو پروگرام میکتو پا مقبره که اگر دا غیر اغستو باجه پا مقبره که والا دا قبرونو پا منز که دا آخرت غٹی خبری روان لاندی روانی دی برا دوی سندری وی دا اولیاء اللہ دی دا اللہ ملگری دویمہ دا تبکی شامل پا دی چستا پا علاقہ کی دا قسم فساد کی تا چا تا کوشش کرے دی دا ختمولو دا پارا کوشش دا ختمولو مکتا دا نوی تا دے ملکا استا پلاس کی نشتی کوشش دا ختمولو دا دی علاقی مشران را جمع کول حکومتی دارول خبر ور کول چوی زمان دا غیرت مسئلہ دا زمان دا دین مسئلہ دا زمان دا مال مسئلہ دا دری خبری دی دا دی سلی دلاسا دری خبری خرابی گی زمان دا خزو بیزتیانی کی گی زمان دا دین و عقیدہ خرابی گی زمان مالون دی ظالمانو او خورو دی علاقین لری کے چا تا دی سی اقدام چا کرے اما دا سلی خپل کار دا
خکل چې په جمعات کې عالم را پاسې قران او حدیث بیان کې به څوک دنه چې هر څړي خپل کار دي ټول پسې را پاسې و درې کې نه و پاسې خو په دې کوډګر پسې څوک نه را پاسې چې لري په دې جادوګر پسې څوک نه را پاسې چې کې نه لري په دې زیناکار پسې څوک نه را پاسې چې کې نه لري په دې نشي پسې څوک نه را پاسې چې دا قصه برابر کې خو زه د شرطین و املار شنن او دوه خبرې د حق وکړه چستا خلاف خلق را پاسی که نرا پاسی دا گوره ناشنا فایده دا یاد ساتی چی زمانگ پا کلی که او پا علاقه که هر قسم سڑه وقت تیره ولی شی تیره ولی چی کنی شی باز علاقو که سکانو مو سی باز علاقو که اندوانو سی باز علاقو که کرسنو سی خود تلار شا قرآن و حدیث بیان کم پا دغ کلی کم پا دغ علاقه که واللہ کپری خود بیا ماتو ہوا ہے ناشنا خبره هر څه سر گزاره کی هو حق چې معنی دې سر گزاره نه کی ولی چې دا حق چې معنی دې سبالا مام تمر مو تمر ټینګې وي تاسو کوم دا کار غلط او زمو خدای نه د خوخه چې سکرت وي چې دا کار غلط خبره مې دې پر راوغسته چې په جادوګر کوټګر کې او په ولی الله کې څه کوي فرق کوي خطا دې دې نه ونه پېژندو چې دې موز نو دس نه کوي وي دې موز او دس نه کوي دې سره رسیدلې دي ایو سره غبانګیو وای دې په دې بانګی باندې هر منزل حرم ته ځي او خلکو منله لکه دا نه تاسو لکه دې کې مده کې چې دا خلکو منلي هو خلکو منا خلق اخواله هغه یو پیر چې دې اکثر د پیرو تاسو دې لري دا ګریم نه بریتیم نه په بدهلی د خلکو ته سجدي لګي نه بلکې سوتې نه څنګه پیر دی چې اگر ظاهری دینداری بکیم نشتی باطن خو اللہ تا معلوم دے خو اگر ظاہری بکیم سے نخ نخ کرین اگر بلکو سپا سوترہ دے بیچے ہاں تبا بش دے گرشتو ہم انتا نخ کرین نبیہ خدا خم اصلا بچی کم کم کسان دا گیری لری کئی ابو اسی منگ دا پاٹھے کیو شتی ہو کرین یو چاہتا بے نصیت ام نیشو کورے نو فرق دے پا کرامت کے اوپس کے پا کوڑگر کے جادوگر کے دوسرا کرامات نیشتی نو زمن پا ملکونو کے خلق دری قسم جی کرامت پا مسئلہ کی یو آغا چی زیادہ اکڑے دا دوی سکن بعد کرامت راہ کر رکی دا دوی سکن بعد کرامت راہ کر رکی او بیخ باقاعده بگی باز اشتهارات لگی دلی و اینن بدا پلانی پروگرامی اگر پلانی کرامت اجراح کاره شو ده دوی ده کرامت نازی کب جوڑتلی ده هر سری کرامت باقی او بگی قصه کوله وی چرت سه وعده کی جگڑا و کسی چرا قصه مانه طول جیسی پخرا خورت نه یاده خوی وعده کی جگڑا و خلق قرآن شیو و دیلیو کس سلاس طول جاخه جوڑا شیو وی اگر یو بگی آوازو کو لوی زوان تا لوی ځوان څوک دی عبدالقادر جیلانی ته آواز وکړو وي دا هغه عراق نه پیزار راغی او په هغه ولګېد او داسې نورې خبرې کې دې واورېدې نو ته به حیران شې دا زموږ د خلک کې نوم ولې دغه غور کړی د کرامت نو دوی زیاتې کړی ښه دا چا کراچی او هغه دغه وې شکر دې چې دې وته پروت دی ګنې دریاب دې خور وړې دوه وي د سمندر اخو دغه دغه وته والي مضبوط وټه وته ور دي چې وټه چې دې کوې درې پرې دې کده نه بیا سره باقی دې داسې عقیده شو او چې راشي کنه په دې پنجاب کې څومره درګونه دي په پنجاب کې چې کم درګونه کم کارونه کوي تاسو به حیران شي اسو دوه کال کې کې سکه پنجاب باندې چې سیلاب راغله دو کاله کیږي نه ډېر تبعی په کې شی د دې باباګانو د درګونو ولنو د دوی د قبرونو روغ روغ روان کړي وو روغ روغ قبرونه سره د صادرو چې په پاسه پراته او سره د هغه ملنګان او اخواتي جوړه پراته هغه سره روان کړي وو اوس مې څوک دی چې د عقل خاون چې आवाज وکړي چې چی شي چې دا کم سے کم دا ملنګان خو راټینګ کیږي دا ژوندۍ کې ساري درې ویوړو
عقل كل بنشي صم بكم عمي فهم لا يعقلون فهم لا يرجعون. ود الله شكر وباسي الله تاسوتا ديسي عقل لركره دي تاسو بيد الله توحيد بيجندله بدي شكر وباسي او جي سمر شكر بدي وباسو لك ده والله العظيم كرات روتي يون وني ملاوني شي كنا او ده غربت جون تير كويس خبر انا ده ملبش والله بر الله جنت راكي او جي كرول پتی لك پتی وي او عقيده دي برابر نوا نيس فائده دي نيشتي. خدویم قسم خلق هغه دي چې هغه د کراماتونه بالکل انکار کوي لکه معتزله او نور دي وي کرامات نشته نو دیم د قران او حدیث خلاف دي نو دواړو طرف ته افراد او تفرید ته موږ الحمدلله په منځ کې وو موږ وایو کرامات اولیاء الله حق دي خو د هغې لپاره څه شرطونه دي داسې ګپ تمه جوړوي اے صوفیو او اے بریلیانو چې سیکنډ باید ستاسو کرامتونه راښکاره کیږي او اعلانونه یې کوي او تاسو تم داسې انکار مه کوئ چې دا بالکل نشته نو دا د کرامت په باره کې هغه حق خبره ده والله اعلم. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزق میوه به وه نو دا کرامت شو ده چا کرامت شو ده مریم معجزه ورته ولې نه وایو پیغمبر نه ولی پیغمبر نه زنانو کې پیغمبري نه راځي زنانو کې پیغمبري دانشتي نو دا کرامت شو معجزه نه ده. زکریا علیه السلام یې راشو دا د کوم ځای نه راځي الله اکبر نو د هغې خو قسم تربیت شي او پلار یې څوک او بیا یې کفالت چا اخیستی دی زكريا عليه السلام پیغمبر دی هغه سم عقیده هغه هو من عند الله دا الله له طرف نه راځي ان الله يرزق من يشاء بغير حساب تقدې کې سوچ کو دا زكريا عليه السلام توجه پیدا شو چې الله به موسم میوی را لېږلی شي نو مال به موسم بچی هم راکړي کنه دا اوس د کم میوه چې پرته دا خو دې موسم نه دی او الله قادر دی په دې چې راولېږي زما مورزی د دین دی چې بچی نو شي خو الله قادر دی چې سره کی بچی را کی او بل هغه بچی دی د پاره غواړي چې شاتر دنه شاته به د دین کار وکي سبحان الله لکه دې ټول خاندان د قصوچ دی د مریم د مور د قصوچ چې الله زما په خېټه سدي د ستا د پاره وقف دي چې ستا د کور او د دین خدمت او د زکریا علیه السلام سلام دغه غم دی چې زه بوډا شیم که مړ شم نو سبا له یو وارث خو پکار دی چې خلکو ته دین بیانې کنه. هنالك دعا زكريا ربه پدغه ځای کې دعا وغوښته زکریا علیه السلام د خپل رب نه جدا شو ځان له دعاګانې شروع کړه قال وي ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة اي رب زما وبخ ما تستاد ترفنا اولاد باك ذرية طيبة باك اولاد من بكار نيكمل اولاد من بكار نو بچي چې غواړي نو د سقې د وسره لګوي یعنی کامله اسی سرونو باندې سکوي د دې بازو ده شور شغرب پرې کور کې خوخ چې یو کته یو بل وی نه ځامن دی څه پیدا نه اوسې جوړ کو بچی غواړي وای الله بچی راکا نه کمل بچی راکا چې دین ته بدیم فائدې دنیا ته بدیم فائدې انک سمیع الدعاء یقینا انت اوریدونکی د دعای خدا غوی دا دعاگانی و سناشنا دعاگانی دی که دو فایده اولنی پیغمبران پا اللہ بانی دوم را مضبوط یقین ساتی چی آغا سغواری چی انسانی عقلی نمانی دا پا اللہ بانی یقین دی وز دی پا دی عمر کوئی ویان لما لسر اکا بچی رکا و دا خزی گوره دا پخان بچی نکی دا خو بلکل بچی نکی یعنی دو مسئلی دی بڑا دی د خزي بالکل بچی نه کی او یا الله بچی راک
دین ثابت شو چې دوی په الله باندې سره یقین دی. سب دعا کی چی دو اللہ بے قبلی دوئے ما انکا سمیع الدعا یا اللہ دعا خطاو رے تجربہ نکی ورے جزم پخ خبرہ پس رکی دے چی اللہ زمارا دعا قبلی او اللہ قادر دے پہر سبانی نزکی دا نشنا دعا وقت منگا خاٹا مسئلہ برا ترائش اللہ تینا بیانا داغی نمخ کی پہ انسانانو پسی مندی ہو یو پسی زاو پہ بل پسی زاو یو پسی زاو ہر سچی دروازی رہتا بندی شی آخر اگر بس پینا ٹوپی پیدا کو تسپی پیدا کو جماعت کی پراتی ہو گیا دا بیا تجربہ دا دا دعا گرے اللہ نہ قبلے اوزہ کہ وہ حدیث کی رازی چا اللہ یو انسان توکتو وی خاندل صحابہ کرام یا رسول اللہ ولی وی دی کستا مسئلی ڈیری دی مشکلات و تا ڈیری دی پا دنیا کے و غمون پی ڈیری دی او دے من دی ہوئی پا مخلوقات و پس یو تا ہوئی بل تا ہوئی وی اللہ و تا وقت وی خاندل وی اللہ وی چی کدے ما تا ہو سوئی زبو لختم کزو تا سمر نیج دیم خوزے پر خود پا مخلوقات و پس من دی ہوئی کما تا ویلے ما ملوس ختم کرے خو نوئی ما تا ہوئی من کی دا مشکل لے چی اول چا پسی جو اول مخلوقات بس آخری اختیار چی من کم یخو دیرے اگر تجربہ کول دعا گانو سر تجربہ دقشن دم مسئلہ دا رابشی وی مو خود دم واچا و سر ونکو تا کل دم واچا دری میاشتی چی تپا ڈاکٹران وگرزی دی وس دم مسئلہ بہنے دوی ماں تا دم چی تا چو قرآن دیوی دعاگانی دیوی ام پز لکی دی دو چی گورم ہے کبا دی سی شی دا گورم ایسا شوا گورم ہے تجربہ شوا یقین دی نو گینی تا زمون بخپل ربو دا غب کتاب دومره یقین دی بیمار راولا او کینا او تلاوت پیوکا پا پوخ یقین سر چی اللہ شفا ورکی تا گورم جی شفا ورکی کنا ورکی تو عام زمان با معاشرہ کی مسئلہ دا سروانہ دا اگر دا تجربہ دا نو دعاگانو کی تجربہ دا دعاگانی اللہ نقبلی پا دم درود کی تجربہ دا دمونہ دیسر اللہ شفا نورکا.